دا حال راته وې سوله خوشاله نو هغه ځا الفاظو کې نشم بیانولې مونږ بیګا ویلې چې په مونږ دا ورځ داسې ده لکه د اختر ورځ ده او دومره خوشاله یو چې بس چا خبره مره تاسو چې الفاظو کې ځان نشم بیانولې څنګه چې تاسو معلومه ده چې کوم ګولډن جوبلی ده داغه حواله سره دا سرفروشان راوتی دي او ان شاء الله دغه ګولډن جوبلی به په تمام دنیا کې ان شاء الله د اسلامي نظام دراتلو یو لوی سبب وي ان شاء الله الحمدلله من هر قسم قربانه ته تیار یو د خپل قائد په حکم د ختم نبوت د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت د مشرانو په حکم باندې من د یوې قربانه نم نرست کیګو ان شاء الله چې هر څنګه حکمي زمنګ مال جان اولاد هر سبه ان شاء الله حاضر وي او زمنګ مشران زمنګ کابر چې موږ ته څنګه حکم هم کوي الله تعالی دې د ګولډن جوبلی چې کم 50 سالا سن 74 کې چې کوم فیصله شي او 7 ستمبر سن 74 کې دا غي 50 کال پوره کیږي او الحمدلله دا غي په یاد کې زمنګ د اکابر موږ ته دغه حکم دی او ان شاء الله دا ذل 400 نه یو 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 مضبوط قیادت او الحمدلله دا پتنګان د ختم نبوت ان شاء الله راوتی دي او ان شاء الله دا په تمام دنیا کې د اسلامي نظام دراتلو یو لوی سبب ان شاء الله دا نن چې دومره خلک راغون شوې دي کنه دا زمون خوږ پیغمبر حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و وسلم سره د محبت داویدار دي او حق او سچ داویدار دي خو زه دا یو خبره یو پیغام ټول مسلمانانو ته رسوم چې دا داویدار چې کوم دي سره پټکی والا او ګیره والا علما نه دي چا چې دا کلمه ویل چې لا اله الا الله محمد رسول الله هغه ټول د دې داویدار دي او په دې کې به ټول دریږو په دې کې چې کوم دي خاص قسمه قرباني او دا قادیانان چې کوم دي دا داسې دي لکه په دې ځنګلو کې دا ګنده نی د قشان چې ساروی ام نخري او سو کې پکارم نراولي د قشان ته به ان شاء الله د ویخ او باسو او دا به غرزو لا اله الا الله محمد رسول الله محترم او د نن چې کما عظیم شان د ختم نبوت اجتماع شروع ده رب العالمین دې د امت د خیر ذریعہ وګرځوي ان شاء الله دا اجتماع چې کم ده نو عالمي دنیا کې به من خایو چې دا رسول الله مبارک عاشقان ډیر دي او دا رسول الله صلی الله علیه وسلم په سر شیندون کې چې کوم دي عاشقان ډیر دي نن به تمامه دنیا ته چې کوم دي منګه د اجتماع خایو من خپل اکابر ته دعا کوم مولانا فضل الرحمن صاحب ته دا بعد ختم نبوت دشمنان به هم ګوري قیدانیان به هم ګوري انګریزان به هم ګوري سي هر قوم قبيله به څه کوم دی ګوري ان شاء الله موږ د اسلام او د دین دشمنان د بدا اجتماع خایو رب العالمین دې تمامه دنیا باندې کامیابی کی موږ د ټولو د رسول الله مبارک سره د زړه د مننه منو محبت دې الله دې قبول کی 7 ستمبر 1974 دا یو عظیم تحریک شو الحمدلله چې هغه د اسمبلی د فرونا قم مرزایان د اسمبلی د فرونا عینی تو سره غیر مسلم اقلیت قرار کړی شو الحمدلله دا هغه یو مسلسل جدوجہد دی تسلسل چې کوم دی اغرا روان دی نن 7 ستمبر د 2024 چې کوم دی اغرا روان دی 50 سال چې کوم دی عین در کردار چې کوم دی دا برابر شو زموږ مشرانو زموږ اکابر او خاص کر قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب شاهین ختم نبوت مولانا الله وسعی صاحب دامت برکات نور اکابر او ختم نبوت جمعیت علماء اسلام د ګولډن جوبلی ملاقات کیدو اعلان هغه کړو نن چې کوم دی هغه ګولډن جوبلی به ان شاء الله په لاهور په مینار پاکستان کې هغه منایويږي چا سدینه عظیم الشان قافله الحمدلله چې تحصیل چا سدینه 74 غټ گاڑی اوس په کې چې کوم دی واړه موټر وغیرہ دا په کوم دی ته تنګینه چې کوم دی 30 غټ گاڑی کوسټر او یوټنګ گاڑی او دا شاندې له 43 چې کوم دی دا یو کوسټر یوټنګ او اوس چې کوم دی اته موټر دا چې کوم دی هغه تیار شوی الحمدلله قافله چې کوم دی تاسو وینئ دا ملګری دا روانه ده دا دا مسلمانانو لپاره چې کوم دی هغه فرض کفایه ده ان شاء الله تعالی او سونه ملګری موږ سره پدې کې چې کوم دی غروان دي الله پاک دای چې کوم دی تلار چې کوم دی حفاظت کوي یاره په ژوند کې برات داسې خوشحالي چرته نه محسوس شوي لکه نن چې سمره خوشحالي او بیا تاسو هم شکریا ده کوم چې موږ د میډیا خلکو ته مخامخ په پردغه باندې وخا په سوشل میډیا باندې او زموږ دا پیغام د خلکو ته ورسوي نو یقیني چې تاسو سمره خوشحاله نه ول نه خوشاله ځکه چې جمعیت علماء اسلام چې کوم کارنامه کړې ده دا ټول امت مسلمه ده پاره یو لوی کردار دی او فخر دی او یو د خوشاله یغه مقام دی دومره سوکم په چا باندې نه خوشاله یو د محبوب صلی الله علیه وسلم د وجنا دا ټول مسلمانان نن دومره خوشاله دي او زم چې تاسو کې دي چې موږ سره پدې کې لا شه ځکه چې تاسو په مخ باندې مغه خندا پیشانی هغه خوشحالي هغه ظاهري ښکاری یاره مینار پاکستان چې دی کنه اجي سب تاسو ته خپته ده چې دا د ختم نبوت پتنګان دی او د ارسړی په زړه کې د رسول الله مبارک سره مینه محبت دي
او د قائد قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمن سے په حکم باندې نن ټول پاکستان راوته چار صدینه تقریبا 165 گاڑی برابر دسی د قبایلی اضلاع او دسی په ټول پاکستان کې دغه سیزون روان دي ان شاء الله زم چې پنڈی بٹی آنا وا دا جلسه شروع یو او ان شاء الله په مینار پاکستان هغه خوش علاقه چې سمره دغه ټوله به دغه سی یو تاسو ته صرف یو خبره دي چې اډ کوم د مولوی صاحب خبر سره زما اتفاق دي یو خبره ده چې دا په نبی علیہ السلام په پیغمبر اسلام باندې ننګ او غیرت دي د ختم نبوت پروگرام جو سمره او زما دا خبر ذهن کې کې نه د مسلمان عقیده را چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته د امت اعمال پیش کیږي د امت اعمال نبی علیہ السلام ته پیش کیږي دا یو روایت کې راغلی چې د ګل او د زیارت پر ان شاء الله نبی علیہ الصلوۃ والسلام به سمره خوشحالي کې خپل روزه مبارکه کې چې د ختم نبوت پتنګان او د تحفظ د ختم نبوت د پاره الحمدلله شقار مصطفی دا ټول په لاهور مینار پاکستان ان شاء الله ګرون به تنګيږي او موږ به د ختم نبوت دشمنانو ته خایو ان شاء الله چې په دې پاکستان کې د ختم نبوت د دشمنانو ځای نشته یعنی او دا نبی علیہ السلام ته اعمال پیش کیږي د ټول امت اعمال وته ان شاء الله پیش کیږي او الحمدلله دا هغه کار قرآن دی چې د قافلو په شکر کې د چار صدې نه روان دي د گاډو کې خو کدیو ته حکم وکړي شي چې تاسو پیدل ان شاء الله دا به پیدل هم لاور ته ځي او دا هغه خلک دي چې دا انم ورکي او مال هم ورکي جان هم قرباني ان شاء الله دا کانفرنس به کامیاب او دا کم مناری پاکستان چې دی هغه د بیگان ان شاء الله ډک دی دا به توقع نه بعد خلک یې ولادي ټولو ته اجر ورکي بلکې د دې لپاره داسې خلک په دې قافله کې شته دي چې روان دي او روجي هم نیولې دي چې الله دا کامیاب کړي ان شاء الله موږ به په دې مقصد کې کامیاب الله تاسو کامیاب بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ زمنگ دا ٹول دا جمعیت علماء اسلام دی یو یو معشوم بلکہ تمام مسلمانانو خصوصاً چرے با ختم نبوت پا عقیدہ بانے دا مال ورکولو تا او آغیتا چدے دا مال ورکولو تا دا آغیتا را جان ورکولو تا آغیتا چدے نو تیار دی او الحمدللہ دا کم گوندن جوبلی چی کی گی دا دشمن قوتونو دا پار یو لوی شکست دی اغه دا مخصوصه کړی دا الحمدلله بل ما ته انګلند یو کس ټلیفون وکړ ویل چې تاسو دلته چې د ختم نبوت چره دا کانفرنس کوي نو په انګریزانو باندې دلته یې راشي چې موږ دا دومره خرچو دا دونه مال دولت خرج کړو هغه ټول چې نو کوښښونه زمنګ ناکام وو دا وګرځیدل او اسلام قوتونه چې هغه په طاقت او قوت کې رال موږ له شکست راغو څنګه چې تاسو معلومه ده چې کوم ګولډن جوبلی دا داغه حواله سره دا سرفروشان راوتی دي او ان شاء الله دغه گولڈن جوبلی با پا تمام دنیا کے انشاءاللہ دا اسلامی نظام دا راتلو یو لوی سبب وی انشاءاللہ الحمدللہ منگ ہر قسم قربانے دا تیار یو دا خپل قائد پا حکم دا ختم نبوت دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا مشرانو پا حکم باندے منگ دا یوی قربانے نم نرست کی گو انشاءاللہ چی ہر سنگ حکمی زمنگ مال جان اولاد ہر سب انشاءاللہ حاضر وی او زمنگا مشران زمنگا کابر چی منگ دا سنگ حکم ہم کئی اللہ تعالیٰ دے دا گولڈن جوبلی چی کم 50 سالہ سن 74 کی چی کم فیصلہ شے و 7 ستمبر سن 74 کی دا غی 50 کال پورا کی گی او الحمدللہ دا غی پیات کی زمانگ دا اکابر و منگ دا حکم دے او انشاءاللہ دا ذل چار سدینا یو مضبوط قیادت او الحمدللہ دا پتنگان دا ختم نبوت انشاءاللہ راوتی دی او انشاءاللہ دا با تمام دنیا کی دا اسلامی نظام دا راتلو یو لوی سبب انشاءاللہ